جنگ ته چینو د یو چا خپل حق ته خپل حق پر غوښتنه باندې ستاسو نواب اکبر خان یا پلوس پر کمزای ودرالی در پنځم اپریشن پوری چې پر قران دی هم خلک را شوکل وسره و دي نه پالي په دروازه کې په ګریبان کې د لاس ور واچاوي او بیا چې راتللی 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 در نل ته نیوې در لسیزې پوری بیا چې تا پر کمزای ودرالی نو نه انجام چی شي دی نن ستا پکانوایو خپل درته بندوبان خلاو بدماشان دا د پښتنو دا تا راوستو د دې وطن دې مېلمانه کړل تا د پښتنو خانان ملکان علما کرام پټکور ټکور پدر پدر کړل نن د هغه ځای چې کوم اواز پورته کېږي نتیجه یې څه ده او همداسې چې نن دا پر امن خلق پر هر چوک پر هر طریقہ هر قسم خبر تغاری شول ته تیار دی نو کده دې تکلیف یو ورځ نه درابل سی واکیږي مشکلې زیاتیږي نازولی په شهادت چې نه رسیږي په ژوند به ځینې ورکیږي نو تا به اخر خپلو زنانو ته کم جواب ورکوي ا د پښتنو خبره ده ولي وکلی هر ورځ به تکلیف و هر ورځ به پریشانی و نو بله ورځ چې دا کلي خلک کور ته ولاړل د خپل سپینږیرو سره چې سلا وکړو هغه ول تاسو پر مخ ږیرې لرئ ولوولې نو ولې ورځ پر دا ږیره باندې تاسو ملاس تېر کړي کدې پښتنو په کوم ورځ پر ږیره لاس تېر کړي نو انجام به یې څه شي او زه خو داسې څوک نه یم زه خو د یو لوی کور خاوند یم د یو لوی ورور مالک یم زه هم کور لرم هم ورور لرم او چې کله زه دومره ستړی شم نو بیا خو د هغه ورور په لمن کې د هغه ورور په ورورګلوي زه هر څه کولی شم نو موږ خواستو دې خلکو څلور میاشتې کېږي اسد خان نه څوک دا وایي چې زما 500 روپۍ پکار دي نه څوک د مرګ او د ژوند خبره کوي او که موږ دا وایي نو بیا موږ د ریاست پر ادارو انا لله و انا الیه راجعون ووایي چې ته وایه زه د دنیا په ټاپ ټن ایجنسیانو کې یم ما سره د دنیا هر میکانیزم شته ته وایه زه د مځکې په شکنج کې هر څه پیدا کولی شم نو زه دا سوال کوم چې اسد خان د کوټ ایرپورټ روډ سره پورته کیږي او ما خو اف آی آر کړی دی نو زما خو بل لار نشته قانون ما ته وایي چې چیرې اف آی آر وسلو نو بیا دا د ریاست او د ریاستي ادارو ذمہواري ده چې هغه پلته ځان ورسي د کوم ځای چې دا پیښه شوي او که چیرې هغه پلته نه ورسیږي نو د دې ذمہواره بیا ریاست بیا ادارې دي نو موږ سپا دا خبره کوو چې دا ستا ذمہواري ده ما اف آی آر کړی دی زما د اف آی آر په نتیجه کې ستا دا فرایض دي ستا دا فرض دي چې ما په حق ورسې او اسد خان په حفاظت بازیا بکې او که اسد خان نه بازیا بکیږي نو حیدر خان خبره وکړه پارټي به پر کښېني نو چې بیا سار پارټي په هغه نتیجه رسیږي چې خدای مکه نن خو موږ پر دې شکل سره ناست یو سار به پر بل شکل سره د ناست چې نه کوم موږ به نو سره کولای او یقینا لکه څنګه چې حیدر خان وویل موږ دې خلکو ته وایو چې د پاره د خدای کبلوس دی کسندای دی کپشتون دی د دې کارو لاس باید واخستل سی د دې نتیجه نسته دا نفرتونه دي زیږی من تاسو وکتل تاسو نن په دې شکل جوړ سدلس چې په کینیډا کې د کریمې بلوچ سره په هر شکل چې وفات شوی د پښادت رسیدلې ده ته باید په زور د مطالبه وکړي چې د کینیډا حکومت ته وای ته په جاده د دې چې بلوس په دې مطمئنه کې چې دا صحیح معنا په کینیډا کې د دې تفتیش وشي بلکې چې دا غلاش کراچي ته ځي او تربت ته ځي ته په لار کې خدای مکه لکه اټم بم چې ګرا خستې بس سکیورټی کې دي د شتي جنازه خستې نو خو عام دي پریشانی ده په دې پیمانې ده ته بیرېږي ستا مشکل سیوا کیږي نو مکه وي د پاره د خدای خلک هغه دیوال ته مدروي او دا خو بلوس پښتانه دي دا خو د روایت خلک دي دا چې دیوال ته شاکي نو بیا خو دې کار دا نه دی پاتې سوې چې چا په جوړ پرې وځي دا خو بیا په ګریبان کې لاس اچي دا لاس دا لمون او دا ګریبان چې درهغه ځای وشي دی بیا بشکیږي بیا چې ته ځینې پیشیږي نو موږ د نن ورځې په مناسبت زه اول تر ټولو ملګرو شکریا ادا کوم چې په ډېر مختصر وخت کې دومره ګڼ شمېر دا ملګري راغلي ستاسو تر ټولو شکریا ادا کوم همداسې چې د پارټي هر فیصله ای ان شاء الله دا زموږ ایمان دی چې پر دې خاور د بادشاہ خان د فکر په خاطر د ولی خان د سیاست او د رابرۍ په خاطر چې هر کس مشکل او تکلیف پر دې کام راځي
موږ به دې کار ته د خپل کامه سره ولاړ یو پکلک به ولاړ یو. الله دې تاسو ټول خوشاله لري د شن نظم زت مظاهره وکړه.